everybody. Welcome back to Saif Online Academy. راځو نن ورځ مې تاسو لپاره جالب درې طریقې راوړې دي چې په کوم باندې تاسو کولای شئ چې ټوټل راوباسئ یا سم راوباسئ. هغه درې طریقې دا دي. فرض مثال ته په یو استاد یو کلاس والا چې کوم سټوډنټ دي دغه د نمبرو ټوټل راوباسي یا په یو ځکه منیجر وي یا مدیر وي یا نور د څه ځایونو کې وي چې ته غواړې د خپل کارګر کوم چې سلري دا یا نور کوم حسابات دي هغه راوباسي او ټوټل کې. نو د دې لپاره ماته اوس لاندې د طریقې راډ ګور ما اصل د نوم دا پوسټ د کوم کسان کوم پوسټ باندې کار کوي جندر دا بیسیک سلری موږ څومره ورکو ورته بونس چې کوم اضافه سلری ورکو مانته هغه څومره ده او ټوټل مې څومره هر یو کاست ورکړي دي دا به زه ټول تر راوباسم اخر کې به ټوټل معلومه چې ټوټل مې څور کړي خو دا زه دریو طریقو باندې راوباسم هر طریقه به بیل وي ګوري ورته. اوله طریقه هغه ده کوم چې کسان هغه کسان استعمالي چې هغه په اکسل باندې نه پويږي ایکوال واچوي ایکوال باندې تاسو کولای شئ خپل فارمولا شروع کړئ او بل د ایکوال ساين د اکثره خلک یوز کوي دا واچوي اوس راځي کوم سیل دا کس دا جمع کوي بیا راځي دا بل سیل کې ګوره سیل مې سلیکټ کو اوس راځم بیا ایکوال ساين بورډ سره خپل کیبورډ نه لګوي ښا بیا راځم دا بل سیل سلیکټ کوم ته خو تاسو خپل ګورئ چې دا به مانه څومره ټایم اخلي دا ما سره په صلحه او په زرحه کسان وي دا به زه کدار شانتي کوم زما خو به تباہي وي د ټایم او د وخت د دې لپاره به زه تاسو یو لاندې نور جالب طریقې هم خیم په اکسل کې او دا ګور ډېر زیات کارول کیږي نور هم دا شانتي چې کوم زیات کارول کیږي هغه کې ان شاء الله راتلونکي ته ویډیو جوړوم خو نن صرف سم دا کې په دې طریقو باندې دا طریقه سوچ دوی یو د لاین کوم سیل چې د یارو چې دا دوی سلیکټ کوي هغه سیل چې کله دوی سلیکټ کوي او بیا انټر پسې پریس کوي وګوره دوی موږ څومره پیسې ورکړي دي 2,30,000 روپۍ چې دا موږ بیسیک سیلري ورکړي د کسانو ته اوس راځم چې بونس ما ټول څومره ورکړي دا نو د دې لپاره بل طریقه یوز کوم بل طریقه د سم کولو دا چې راشه په هوم مینیو کې دا وګوره دا هوم مینیو ده هوم مینیو کې زرا زما اټو سم دا چې څنګه پریس کم ګوره اتوماتیکلی ما سره چې کوم سیلز ول کوم سیستم هغه سره سلیکټ بس انټر پسې پریس کا او خلاص صحیح ده کنه څنګه چې تا انټر پریس کړلو بس ډایرکټ سپی راځي مکمل سیستم د سره سم کیږي او جمع کیږي چې څومره حسابات تا ورکړي دي بونس موږ سیلري چې څومره ورکړي د کسانو ته هغه د 2,000 او 1500 روپۍ اوس درازم د دینه فاست تاسو سره او ګورم چې ټوټل ما څومره پیسې ورکړي دي مکمل حسابات او کتابات چې څومره دي هغه ما څومره پیسې تقسیم کړي په خپل کارګرو باندې هغه کسان چې دلته ما سره په اداره کې کار کوي د دې لپاره یو لنډه طریقه راځم لنډه طریقه دا شارټ کټ به تاسو یاد کړئ راځم تاسو زه د کیبورډ اوپن کوم صحیح ده کیبورډ ته اوپن کوم په سکرین باندې دا کیبورډ چې تاسو اوپن کوم د دې کیبورډ نه تاسو الټ ګور الټ بٹن کوم نه د الټ بٹن ویل کیږي او د ایکوال ویل کیږي ها تاسو به الټ ونیسئ او ورپسې بیا چې وکړه د ایکوال ساين پریس کړئ اتوماتیکلی چې څومره حسابات هغه تاسو سره جمع کیږي ها دلته مې کلیک وکړلو زه راځم الټ ایکوال پریس کوم وګوره اتوماتیکلی چې څومره حسابات او انټر کا پسې مکمل تاسو سره جمع کیږي او در سره حسابات راځي ګوره 2,30,000 روپۍ چې دی هغه ما چاته ورکړي وي هغه ما بیسیک سیلري ورکړي وا او 2,500 روپۍ مې چې دا بونس سیلري ورکړي دا ټوټل پیسې چې ما کوم کارګرو کسانو ته ورکړي دي هغه دی 2,80,500 روپۍ شولې نو دا هغه درې لاندې طریقې کوشش کوئ چې تاسو دا شارټ کټ هیر نه کړئ او د سره یاد کې په ذهن کې یاد ساتئ الټ پلس ایکوال ها دا غي لنډه او شارټ طریقه ده تاسو وایي دا شاته بیک ګراوند څنګه وایډ ده هیڅ ټینشن خبره نشته دا شي ویو مینیو کې ګور تاسو ګورئ ګرین لاین چې کوم دی غنه ما چیک اخته کړای تاسو په ګرین لاینز کې سو کې چیک به ولګوي نو بس بیا تاسو سره چې دا شاته بیک ګراوند ښکارا کیږي او کدا چې نه ښکارا کیږي راشه ګرین لاینز ونه اخواته کا نو دا د سم کول درې لاندې طریقې ان شاء الله راتلونکي کې تا